شپږمه سپاره څلورم رکوع سوره نساء څلور باندې شلم نمبر رکوع بسم الله الرحمن الرحیم لن یستنکف المسیح مسیح دا الله جوړ دا مسیح نفرت نکوي ان یکون آدا چدت سوک وی عبدا لله دا الله بنده ولل ملائکة المقربون او نمک مقرب فرشتے وما یستنکف عن عبادته او سوک چ الله لبندگی نه نفرت کوي ويستكبر او تکبر کوي فسيحشرهم الیه جميعا دا ټول به الله طرف ترا کاغلای کی فاما الذين بارلا خلق امن ایمان او عامل الصالحات نیک کارونه وکړو فيوفيهم اجورهم دوی تبد دوی ثواب پورا مولا ملاویږي ويزيدهم من فضل الله بد خپل فضل نه نور هم زیات ورکی واما الذين استنكفوا اغه خلق چې زیات توب وکي واستكبروا تکبر کی فيعذبهم عذابا الیما الله بدوی ته عذاب ورکی په درد وال عذاب سره ولا یجدون لهم من دون الله نبکی سوک پیدا دوی دا پارا اللہ نا علاوہ ولیجن حمایتی ولا نصیر او نو مددگرائے یا ایو الناس اے خلق قد جاءکم برہان من ربکم بے شک استاسو خات واضح دلیل راغید استاسو رب لجانبا وانزلنا الیکم نورا مبینا او استاسو طرف تے روشن نور راخ کا تکڑو فاما الذین بارا الاغ خلق آمنو چی ایمان رب اللہ فاللہ باندے واتصمو بیہی اللہ رسی مضبوط ونسلا فسیدخلهم فی رحمت منه اللہ بے داخل کی دا خلق خپل رحمت کے وفضل نو بخپل فضل کے ویہدیہم الیہ صراط مستقیما او دوی تبا خپل طرف تنی غلارو خائی یستفتونکا اے محبوبتانا فتوہ طلب کوي قل اللہ یفتیکم فی الکلالہ تو فرمایا اللہ جل جلالہ کلالہ کی تاسو ته فتوا درکئ ان امرؤ هلک لیس له ولد کچیرته یو سړی وي چې د مړ شي او د اولاد نه وي وله اخت او د لره یوه خور وي فلها نصف ما ترک دې خور ته به د ده له ترکې نه نیمه ورکېږي وهو یرثها هغه به د ده وارثه شي ان لم یکن لها وهو یرثها او دارور بد دې ښځې وارث ګرځېږي ان لم یکن لها ولد کچیر خور مړه شي او دې لره اولاد نه وي فان کانت سنتین پس کچیر د وي دوه خویندې فلهما الثلثان مما ترک بس د ده له ترکې نه به دوی ته درېیمه حصه میلاویږي وان کانوا اخوة رجالا ونساء او کوي چیرته د ډېر شعرونه او خویندې وللذکر مثل حظ الانثیین پس میلاویږي به سړي ته د دوه ښځو حصو په برابرتیا سره یبین الله لکم الله تاسو بیانوي ان تضلوا ادا چې تاسو بې لارې نشئ والله بكل شیء علیم الله هر یو شیز باندې پوهه دی